که بهر سو زما په غاړه کې اوږدې لګېدې که بهر سو زما په غاړه کې اوږدې لګېدې او دا مې د مشر رور جامې وې په ما ښې لګېدې او دلته د خدای یو بختور خو چا نه پېژندو دلته د خدای یو بختور خو چا نه پېژندو هم یې دوا قبلېدا هم به یې خیرې لګېدې او په داسې لنډ ټنګکور کې ما خپل ماشومتوب تیر کړی دی مور صاحب په داسې لنډ ټنګکور کې ما خپل ماشومتوب تیر کړی او که سر مې بچ ساته دیوال سره مې خپې لګېدې او زه کور په کور وګرځېدم خو هېچا را نه کړلې زه کور په کور وګرځېدم خو هېچا را نه کړلې مور مې بیماره وه زما لږې پیسې لګېدې او شرابي نومه سلامه خو پښتون ومه زه شرابي نومه سلامه خو پښتون وم ځکه او په رقیبانو به مې هسې سترګې سرې لګېدې سلامونه مې واخلئ ساس ورور یم کوربه کامران ارمانی د پښتو پیج له خوا نه تاسو ته مخاطب یم را سره په څنګ کې د امارات پښتو ادبي چمن دوبای ټولنې یو تکړه شاعر تکړه او نرمن تیمور بنګس صاحب ناست دی نو تیمور بنګس صاحب په خپل پروګرام کې ته هرکلی ویم بنګس صاحب زموږ پروګرام ته دې سر وړی دي اغه د گاډو د موټرو د ور تیر شو پما ډیر په قربت کې راځي ساري ته خبر یې ډیر خدای د اشیرا ته بیا وایې تیمور صاحب ډیر مننه اغه د گاډو د موټرو د ور تیر شو پما اغه د گاډو د موټرو د ور تیر شو پما ډیر په قربت کې راځي ساري ته خبر یې کنه ګریوان مسیری سر ببر ولی حیران شوی چی دی ولیدم سه شک تی راغلو اغه تیمور یما ستا یار یم ته خبر یې کنه ډیر خدای ډیر خدای تیمور صاحب تیمور صاحب مینوال سترګې په لار دی بل غزل لاته سره شریک کچ په شریکت نه پندونه واخلو ما بچره هم فریاد ورولې نو ما خدا سي امید نه کوو د ورور نه ډیر خدای تر قیامت دې چې زړه کې ربلېږي تر قیامت دې چې زړه کې ربلېږي خدای دې وسطه آشنا د داسې اور نه ډیر خدای زړګیا بل شعر دې قربان که دنیا رتا د سرو سپینو کړي ډکا که دنیا رتا د سرو سپینو کړي ډکا خو خوږه برتا نشي څوک د مور ډیر خدای ګلاب دې قطار قطار تیمور بیسته بیلتنه یم در زور نه
ډیر خدای تیمور سی ډیر خدای داو تیمور بنگش سی چې مونږ ته بدی مسافرای کی دور خسته خسته غدل په خپل خو غک کې ډالای کړی وای تور می ستا په سر د کلی واغستو او تلک روجش په ما پرشوي تور می ستا په سر د کلی واغستو او تلک روجش په ما پرشوي او دا زلمی اختر مسافرای کی دی دا زلمی اختر مسافرای کی دی او دا زل دی نکریزی.